Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Grano Katunko Alif Khan Sherpawo, Stasu Pahidmat ke Hazir de Katunko Sanki Menas de Taimoor Khattak che da Awami National Party da Tahsil 400 de da Nazimela Umidwar de Shpi 12 baji de jawab to sho da jawab to aur pas gardizu khunanam gear ka aur padi team ke gear ka dera grana da padi team bandi yaqinan nan chimung da recording kun intihai yakhni da ho pamung bandi aqte zaga chimunga da yoshmir candidate تاسر مطالب کړی دی خو تیمور خټک چې دلته کې دی وخت کې په 400 کې د مقابله امیدوار دی مختلف پوهانو په خپل تزیه ور کړی دی صحابيانو په خپل تزیه ور کړی دی او دغه مقابله په دوړ کې چې کوم نو پاول نمبر دی نو زمونږ هم پر جوړیږي چې دغه خپل د فیسبوک د پانه چې کوم دی تاسو ته وړاندې کو بلکې تونکو عوامي نېشنل پارټي د ترهګرې په جنگ کې په زرګو کارکونان بیلل په 400 کې د ترقې له خاص سره د یونیورسټي ذکر چې کله کیږي نو زمونږ رونه خویان دي سر لړ شي ماخام واپس کور تر شي غټ غټ سړکونه خو د ټولو نه مهمه خبره داره چې ولی باغ په دې ضلع کې بیا په دې تحصیل کې دي باچاهن چې په نړیواله کچا پښتانه هم خوخی پاکستانیان هم خوخی او په بهر ملکی یعنی پینډی او افغانستان کې چې کوم دی نو دا یو خپل کور او خپل دیرا او خپل حیثیت دی نو هغه د ټولو پښتنو لیډر دی خو بیا ولی خان چې دا چیرې وړي تحریک وي او د جمهوریت لپاره غډیر قربانی ورکړي دو په دغه اسمبلی کې دغه خلکو ته چې کله د قانون سازه خبره راغلی دا نو د ولی خان مثال ورکړي دی او هغه همیشه چې کم دی په اسمبلی کې د قانون سازه خبرې کړې دي د 73 آئین کې د ولی خان دسخط چې کم دی ډیر مهم ګرځول شو نو هغه له خاص سره 400 د قام پرستو ډلو چې کم دی او بیا د ولی باغ مرکز دی بیا سپندیار خان ذکر چوکو نو کوړې خوړلې دي تکلیفونه تیر کړې دي او نن دغه کوړو تکلیفونو په وجه باندې بیمار دی الله پاک د صحت ورکی زمونږ د پښتنو دی وخت کې مشر دی دا غوی پرزن ایمل ولی خان پوکس چې کم دی ابایی القاعده او بیا د جانج پړتال نه پس په ټوله پارټۍ کې مشترکه چې ایم پی ای شکیل بشیر او مرزه سومره مهم غړي دي نو ټول رالی لو په تیمور خټک باندې لاس کې خودو چې دا زمونږ مضبوط امیدوار دی او زه د کامیابی نه پس چې کوم دی زمونږ پارټي زمونږ ضلع او زمونږ د تحصیل چې کوم دی مضبوطی دی شي نو زمونږ هم پرس جوړېدل کتونکو چې تاسو سره تیمور خټک صاحب متعارف کو تیمور خټک صاحب ورور چې کوم دی جمیل خټک خدای دې وبخي زمونږ تعلق د هغه سره یو مات صحافت شروع کو نو هغه سره ډیر کم عمره کې ډیر لرې لرې تلو دا قربانې په خپل ځای او دا داغوی روړ چې کوم دی نن راوتلې دي سار نه خونهواله 12 بجو پورې خو یو کاندیډیټ تاسو ته په نظر راځي چې ار کلی ته رسیدلې نه تیمور خټک ته پاتل لس ورځو کې دا ډېره ګرانه ده او دی وخت کې دا 12 بجې کې نه سلور پیرې اور پس راغلم سار کې مراغلم مازیګر کې مراغلم ماخام کې مراغلم انتظار مم کړی دی په دې مقصد نه چې زماتي سلالچ دي خو چې کله دې یو قام پرست ډلې یا تیمور خټک ولست لوړاندې کې نو او زمیر دې په اخوا دې خوا کېږي نه او خو نه مې وکړي نو بلو به د الیکشن شو جیت ګټو بیلا چې کم دی اگر راځي خو زه به ملامت ومه تیمور خان ډېره زیاته مننه کوم چې په دې ټیم باندې یقینا ستړې ستومان رالې نن ورځې کارکردګي را ته بیان کې بیا به نورې خبرې کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمک خو زه الف خان رو ستاسو شکریہ ادا کوم ستاسو د ټیم شکریہ ادا کوم چې تاسو 12 بجو پورې ما د پدې یخ یخ نه کې ناست وي او مشکوري مس تاسو چې ټایم هم راکو نه زما داسې کارکردګي نن داسې وه چې نن زمونږ د رزړو بازار کې کمپینو دا غې نه بعد بیا دوه درې شمولیت هم وکړې بیا هم پکې دواګانې وکړې بیا رالو په مرزو کې هم جلسه وکړه د ایمل خان په مشرۍ کې د شکیل خان په مشرۍ کې بیا هم په رزړو کې جلسه وکړه بیا په اتمانزو کې ډیر لوی جلسه وکړه دا غې نه بعد بیا لاړم سرکی ټیټار یونین کونسل ته هلته ډیر مضبوط سیټ اپ وکړو الحمدلله بیا داسې عبدالله آباد او د اتمانزو په لې کورونو دا مکړل او تاسو چې کله کال کونو دغه وخت کې زه په
غونډه کرکڼه کې وم نو هلته ناست مو یو دغه پروګرام هم تورمزو پکې را شو تورمزو او بي وي تورمزو تورمزو جلسه تورمزو هم جلسه وشو صحیح نو به زموږ خدا سي د چې د کاثار اته بجې روز موجره تا او دا تو نه بعد ګنټه نیمه من منو سره بس بیا وزم بس بیا کوشش کوم چې کوسه په کوسه هر پښتون وروډم او هغه د دا گاهی ورکما چې زمونږ د پښتنو کامیابی د دې خورې آبادی زمونږ د بچو مستقبل د روخانه مستقبل دا صرف او صرف د عوامي نېشنل پارټۍ په جیت کې دی او دا ته زه چې وویم نو غلطه بنی الف خان وروره چې زمونږ کم د بلدیاتي الیکشن دی نو په دې کې زمونږ دا مسائل حل کیږي نه د دې قوم خو دا د را روان جرنل الیکشن یو پوړی دی انشاءالله نو دې کې خو انشاءالله د مشرانو په دواګانو په برکت چې د کم قوم د پښتون قوم د تحصیل چار صدې د هر کلی دا زه تاسو ته حلفن خبره کوم چې ما تقریبا ټول یونین کونسل یو کړتی په خدای یقینو کې جزه تاسو ته پنځه کسان هم نشم شمارلی چې یا د چا په تندي ماته داسې چې غوټ نه درکوم یا د هغه موډ خرابي چې چرته ځمه نو ته وایې دیس زما یو ډېره پخه د زړه رشته ده یا به ما ډېرې احسانات کړي دي یا ولا ما سره ډېرې ښېګړې کړي دي او الحمدلله د خلکو د مینې ته چې زه ګورم نو زه یم چې الله دې ما لم دونه توفیق راکړي چې زه د خلکو بیا هم دغسې خدمت وکړم صحیح کتونکو پارټي په خپل ځای خو شخصي لحاظ سره تیمور خټک صاحب چې کوم دی خدمت د ډېر پخوا نه کوي او چې کومه پارټۍ کې چالم لاس ورکړي نو مضبوطي ورکړي مونږ ډېر د پخوا نه پیژنو نو ځکه دا بعضې خبرې د بعضې سړي په باره کې چې کې نو او نه کې نو منافقت دی او چې کې نو چې څه دي لیدلی وي نو هغه په کار ده عوامي نېشنل پارټۍ پہ بیا ډېر غټ اعتماد کړی دی وخت کې تنظیمونه مشران هغوی د خلو زلو ته څنګه ګوري زه الحمدلله د خپل لیډرشپ د ایمل خان د زمونږ له ټولو پښتنو مشر اسفندیار خان دا هغوی ډېر زیات مشکورې ما چې هغوی ما له دا کم ټیکټ راکو کم عزت ما له راکو خو دې سره زما د ضلع صدر چې زمونږ ایم پی ایم دی شکیل خان او د شکیل خان والد صاحب بشیر لالا چې زما د ترور زویم دی نو هغیم ما له پاره غټه قرباني ورکړه د چار صدې زمونږ د ضلع جنرل سیکرټري فاروق خان هغیم غټه قرباني ورکړه چې دا ټیکټ هغوی په ما اعتماد وکړو حالانکه تاسو ته پته چې په خپلم کنډیډیټو خو زه مشکور یم د هغوی ما سه داسې د الف خان وروره چې ته خو داسې صحافي چې په هر دغه د نظر یې ما سره زما لیډر لګیا د جلسې کوي ما سره زما ضلع صدر شکیل خان دا غرونه لګیا دي کمپینونه کوي ما سره زما د تپو صدران زما ټول مکمل تنظیمونه لکه هغوی ما سره داسې ټول خپل تنظیم لګیا دی لکه چې دا زما الیکشن نه ده د هغوی ذاتي الیکشن دی صحیح کتونکو دا تپوس مې ځکه وکړو چې د ډېرو پاټو تنظیمونه موږ وګل نو دې وخت کې په سوړو نه وتري پته نه لګي خپل کنډیډیټ لم خواله نه راځي نو ځکه زه چې چا سره مرکه کوم چې کم ځای کې وي لکه ما د تنګي ذکر کړم د این پی ذکر مې کړو چې هلته کې د تنظیم کارکردګي چې کومه دغه د نش برابر د هغې نه پس ایمل ولی خان په هغې باندې اکشن واغسته تیمور خان حکومتي ډله ده حکومت وی چې یاره موږ خو ډېر کارونه کړي دي دغه جیت زموږ یقیني دی څه نظر ساتي قوم ته څه ښایي چې یاره کومې ترقی کړي دي نو ترقیاتی کارونه خو د هغوی ترقیاتی کارونه جدید ته وایي چې سردریا پول زما په خیال چې شپږ نیم کالو شو غورځېدلی دی او دا جدید دور دی مشینری دور دی زما په خیال په درې څلورو میاشتو پروجیکټو ده او بل ترقیاتی زه دې ته کار دې ته وایم چې د هغوی په نظر کم ترقیاتی دی چې د اتمانزو بازار روان ویجاړ کو الان کې هلته نه مخکې نه تاسو ته پته چې عوامي نېشنل پارټۍ حکومت کې اسفندیار خان په حکم باندې د هغه په سربراهۍ کې حیدر خان رنگ روډ جوړ کو په کروڑونو روپو د ټریفک هغه مسله حل شوه داسې چار صده کې وګوره داسې په عمرزو کې وګوره په هر ځای کې دوی یو توړ پوړو کو د انکروچمنټ په نوم باندې زمونږ حکومت چې کلو نو په درګې کې بازار تنګو رنگ روډ ورته جوړ شو مردان کنجسټډ او ټریفک مسلې به وي ټول مردان نه دغه جوړ شو رنگ روډ جوړ شو نو ترقیاتی کارونه دوی دا دي چې یو تخبه روډ په پنځه شپږ کاله کې جوړ نه کو نو ما خو نه لیدل نه د ما چاته یو یونیورسټي د دوی لیده یو کار یې بل وکړو چې د چار سو د باچا خان یونیورسټي کې چې څومره پښتانه برتی شوي او کم روزګار خلکو ته ملو نو هغه ټول خلک تاسو ته ښه خبرې صحافیان یې زموږ نه به ښه خبرې هغه تقریبا 60% خلک دوی د نوکرو نه خلاص کړل صحیح